السلام علیکم ملګرو. مونږه سیرت شروع کړو او نن په دې ویډیو کې به دا وایو چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام په ماشوموالي کې کم خویونه او کم صفات وو. اب تاسو ته وړاندې کومه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته په ماشوموالي کې الله تعالی ډېر ښه خویونه ښه صفات ورکړي وو. هغه چې کوم دی دا چې د مشرانو به عزت کو احترام کو. دویم نمبر په وړوکوالو یا په ماشومانو باندې به شفقت کو. او دویم نمبر دا چې همیشه به چې کوم دی رښتیا وي. او دریم دا چې امانت کې به خیانت نه کو. په کلي او کوڅو کې چې څومره زنانه وي مشرانو هغوی ټولو به خپل امانتونه د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره کېښودو. حالانکې نبی علیه الصلاۃ والسلام په عمر کې کشر و خو هغوی ته پته وه چې دی په امانت کې خیانت نه کوي. عزتمندو دا ټول صفات دا د امت ته پیغام دی. دا مونږ او تاسو په خپل ځان کې راوستل پکار دي. اول نمبر چې کوم دی رښتیا ویل. رښتیا ویل دا چې کوم دی یو اهم صفت دی چې کوم انسان رښتیا وایي د رښتیا ویلو کوشش کوي نو دغه به انسان چې کوم دی دی به نیکۍ طرف ته ځي. او چې کوم یو انسان نیکي اختیار کړه نو دغه انسان به دغه نیکي جنت ته بوځي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای الصدق ینجی والکذب یهلک. رښتیا دا انسان چې کوم دی دا نجات ورکوي. دا یو کنجي ده یو چابي ده. دا انسان ته لاره ورکوي. والکذب یهلک او دروغ چې کوم دی دا انسان تباه کوي. بل ځای کې راځي چې لعنت الله علی الکاذبین چې کوم انسان دروغ وایي په ده باندې چې کوم دی د الله رب العزت لعنت ورېږي. او د رښتیا ویلو فایده څه ده چې کوم یو انسان رښتیا وایي نو د خلکو به چې کوم دی په دغه کس باندې اعتماد جوړوي چې دی کومه خبره کوي خلک به تسلیموي خلک به مني. هغوی ته به پته وي چې یاره دا کس دا دروغ نه وایي. او دویم نمبر چې کوم دی د خلکو په زړونو کې به د ده یو محبت پروت وي. ټول خلک به د ده عزت کوي احترام کوي. دا د رښتیا ویلو برکت دی. عزتمندو آیا موږ او تاسو په خپله معاشره کې وګورو چې نن سبا خلک څومره دروغ وایي. بازار کې وګوره دکانداران دغه شان چې کم دی کم ډیلران دي هغوی څونه دروغ وایي د لږې ګټې دپاره. عزتمندو همیشه چې کم دی رښتیا وایي. ټیک ده پیسه لږه وګټه خو رښتیا وایه الله به درنه خوشحاله وي. شیطان به خفوي او الله رب العزت به تا ته په هغه لږو پیسو کې یو برکت اچوي. او دویم نمبر چې کوم دی دروغ ویل. تاسو سما مخکې وي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې الله رب العزت د دروغجنو باره کې وایي چې لعنت الله علی الکاذبین. په دروغجنو باندې د الله تعالی لعنت ورېږي. ټیک د یو انسان دروغ وایي نو لږ وخت لپاره به دغه انسان ته نجات میلاو شي خو لیکن په دغه دروغ باندې دغه انسان خپل آخرت تباه برباد. او بل ځای کې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دروغ دا د ګناهونو جرړه ده. مطلب دا چې کم یو انسان دروغ وایي نو دی به په ډېرو ګناهونو کې مبتلا کېږي. یو کس راغی نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وایي چې په ما کې څو غټې بیماریانې غټ ګناهونه دي. نبی علیه الصلاۃ والسلام پرې تپوس کوي چې څه کم ګناهونه دي. او ته د الله رسوله اول نمبر زه چې کوم دی شراب څښم. دویم نمبر زه زناکار یم. دریم نمبر زه چې کوم دی ډاکې کوم غلا کوم. نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایي چې ته دروغ مه وایه. نورو ته مه وایي چې یاره ته دا وظیفه وکړه یا چې کوم دی دا نفل کوه. بهرحال نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته څه وایي چې ته دروغ مه وایه او هفته پس به ته ما سره میلاویږي. زه به تا نه تپوس کوم چې آیا تا پلانکې ګناه کړې ده او که نه ده کړې. بهرحال دا کس لاړی او نشپه شوه. په شپه کې چې کوم دی شرابو ته زړه وشو چې څنګه شراب راواغسته. دا خبره ورته مخې ته شوه چې زه به نبی علیه الصلاۃ والسلام سره میلاویږم ابه نه ما تپوس کوي چې تا دا ګناه کړې ده او که نه ده کړې. نو زه به څه جواب ورکوم؟ اخو ما ته وایي چې ته به دروغ نه وایې. دویم نمبر چې کوم دی سلک سات پس چې کوم دی زنا ته اړو شو بهر ووتو او دغه شان چې کوم دی دا خبره ورته یاده شوه چې یاره نبی علیه الصلاۃ والسلام ما ته دا خبره کړې وه چې ته به دروغ نه وایې زه به هغه سره میلاویږم. ما نه به تپوس کوي
چې تا دا پلانکې ګناه کړې ده او که نه ده کړې، نو زه به څه جواب ورکوم؟ نو د هغې نه منع شو. دغه شان چې کوم دی غلا ته سړی شو لږ ټایم پس، نو بیا چې کوم دی دغه خبره ورته یادېږي. عزتمندو په دغه یو خبره باندې د درې واړو غټو ګناهونه چې کوم دی هغه منع شو. بیا چې راغی نبي علیه الصلاة والسلام ته، نبی علیه الصلاة والسلام ته تپوس کې پلانکې ګناه دې کړې؟ او ورته وایي نه پلانکې دې کړې؟ وایي نه. نو د یو دروغ د وجې چې کوم دی هغه د رښتیا ویلو د وجې هغه د ټولو ګناهونو چې کوم دی هغه منع شو. نو عزتمندو دروغ ویل دا د ګناهونو جرړه ده. بهرحال موږ او تاسو ته پکار دی چې همیشه موږ او تاسو چې کوم دی رښتیا